ډاکټر اسماعیل خان حق نواز پار کې دیسی کشتی سیاله تر سره شوه چې پکې د خار او خوا او شا سیمو یو شمیر پهلوانانو برخه واخیسته. د ځوان کول پهلوانانو ترڅنګ د یادې منطقې نامتو پهلوانانو د کشتی په سیاله کې ګډون وکړو. پهلوانانو وویل چې ډېر اسماعیل خان د فن پهلوانی په حواله سره ډېره خوږه ځمکه ده، خو ولې افسوس حکومت او د لوبو وزارت دغه لوبې ته په صحیح ډول پاملرنه نه کوي چې لامل یې د کشتی سیاله ورو ورو په ختمېدو دي. یہ دیسی کشتی ایک ایسا چوک ہے جس سے نوجوانوں کو صحت ملتی ہے، تفریح ملتی ہے، منشاط سے انسان بچتا ہے، اور میں نوجوانوں کو اپنی طرف سے ویلکم کروں گا تاکہ وہ چیز میں آئیں، اس کشتی میں بالخصوص آئیں، پرفارمنس کریں، آگے جا کے ملک کا نام روشن کریں. اور اس دیسی کشتی میں زیادہ تر انسان صحت مند ہوتا ہے، نہ کہ وہ منشاط کی طرف جاتا ہے، نہ کہ دوسرے غیر کاموں میں جاتا ہے، اپنی صحت کا خیال رکھتا ہے اور زیادہ تر اپنی باڈیز اور اپنی صحت کا خیال رکھتا ہے. بس یہ تو اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں نا، حکومت کی سپورٹ نہیں ہے. حکومت سے یہ گزارش ہے کہ ڈی اے خان کے لیے اور صوبہ سرحد کے لیے اسپورٹس بیس پہ سیٹیں لائیں تاکہ ہم ان کو بھرتی کرائیں، جس طرح پنجاب میں ریلوے میں بھرتیاں ہوتی ہیں، آرمی میں ہوتی ہیں، واڈا میں ہوتی ہیں، پولیس میں ہوتی ہیں، تو ہمارے صوبہ سرحد میں یہ نہیں ہے اسپورٹس کے لیے. پہلوانی د ڈیرا اسماعیل خان اوشا خاصمو یو زانگڑے کلتوری لوبا بلا لکے گی. عام الس ہم دا سے لوبو کی گڈون کبھی اوورتا پدرانا سترگا گوری خلق لون و کی چنی پری کی غنم ڈیر سی خرچے مرچے زیات سی وین بیا ٹول خلقو چ خرچے مرچے بیا دا میلے و لگی جی بیا ڈیر دا خلق پدخ ٹیم کی ٹول خوشحال ہے، ہر سڑے خوشحال ہے سی یار نن با میلا گورو دا خوجی یو ثقافت تا دی خان او دلتا چ کوم دی دا یو میلا کیگی نہ خلق دو پارا چ دا کوم یو انٹرٹینمنٹ کای او دغه د پاره لکه هر ځای نه خلک راځي وتا دی دا خوش انټرټینمنت کیږي انسان او دا ځوانان ډېر خوشی لري انټرټینمنت وشي. صحیح خبره ده، دلته په ډی خان کې داسې بیا چیرې داسې پروګرامونه شوي نه دي، اوس چې دا کوم کیږي ټول خوشحال دي نه بس انجوای کوي. اے سی کلاچی نورالم محسود چې د یاد سیاله مشر میلمو د کشتی په اړه خبر نیوز ته وویل، بیسیکلی دا بنیادی وجه دا وا چې دا زمون کلتوري گیمونه ثقافتی گیمونه دا د مخه نه تلیو، نو زمونږ دا کوشش ته چې دا سیزونه مونږ واپس راولو په علاقې کې امن راشي، علاقې کې خوشحالي راشي. تاسو دا تماشای ګوري ډیر خلک راغلي دي انټرټینمنت لپاره، انجویمنت لپاره دا تماشې وګوري. نو زه خو صرف دا وایم چې په ملکی سطح باندې د داسې پروګرامونو حوصله افزایی وشي، دا علاقې ته فائدہ ده، او دې نه چې کوم نوې ټیلنټ زمونږ مخې ته راشي نو پکامی او بین الاقوامی سطح باندې دا زمونږ د ملک نوم روشن کولای شي. د پهلوانانو په وینا دوی هیڅ قسمه د کشتی ډګر او اکادمی نه لري، باید حکومت د دوی غوښتنو ته پام را وګرځوي چې په نړیواله سطح پهلوانان د ملک او قام نوم روښانه کړي. دې قسمه پروګرامونه نه یوازې د ولس لپاره د تفریح سبب ګرځي، بلکې په ځوان کول کې د کشتی شوق هم پیدا کیږي، او دې سره سره ځوان کول د بدو کارونو هم بچ کې دی شي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم محسود، خیبر نیوز، ډیر اسماعیل خان.